د وحدت ټي وي کتونکو ستاسو ملګری دریاب دولت خیل یم. ښاد اوسئ، آباد اوسئ. موږ اکثر وایو چې موږ له زموږ پاکستان سر راکړل او ډېر خلک دي چې هغه به دې هېواد پسې پراپیګنډې هم کوي، خو زه وایم چې زموږ وطن موږ له ډېر سر راکړي دي. زموږ وطن هغه خوشحالۍ، هغه معطره فضا، هغه رنګین ماحول، د مینې ماحول راکړی دی چې هغه یقینا په بل وطن کې نشته. خو که کمی دی زموږ د واکمنو کمی دی، زموږ د قام کمی دی. مونږ دا سوچ نه دی کړی چې آیا مونږ د خپل وطن له څه ورکړي دي، ځکه چې کله هم څوک د چا نه د څه تمه کوي نو د هغې تمې دپاره به د هغې دپاره قرباني غواړي، د هغې دپاره به ستړي غواړي. او اردو هغه محاورې ده کچ پانی کې لیے کچ کونا پړتا ہے. نو مونږ د څه ترلاسه کېدو دپاره چېرته کې هم ځانونه نه دي ستړي کړي، خو مدام د دې وطن بنیادونه مونږ کچه کړي دي، د دې وطن کې مدام دې له مونږ نقصان ورکړی دی. ځکه نو دا ما یو د لنډ بهر یو غزل لیکلی دی، دا زه ستاسو سره شریکومه، هیله لرم چې ستاسو خوښ شي. غزل دی چې خاوره مې ستاره د مالیار نه لرم، خاوره مې ستاره د مالیار نه لرم، نه بس شناس د خپل دیار نه لرم، نه بس شناس د خپل دیار نه لرم، خاوره مې ستاره د مالیار نه لرم. دا خاوره ښه ښکلي ګلان زیږوي، دا خاوره ښه ښکلي ګلان زیږوي، زه یې مخلصه خدمتګار نه لرم، زه یې مخلصه خدمتګار نه لرم، نه بز شناس د خپل دیار نه لرم. زما جنت وطن تحفه د الله، زما جنت وطن تحفه د الله، د دې تحفې شکر گزار نه لرم، د دې تحفې شکر گزار نه لرم، نه بز شناس د خپل دیار نه لرم. زما ارمان زما تکمیل د فکر، زما ارمان زما تکمیل د فکر، منزل می مخکی ورته لار نه لرم، منزل می مخکی ورته لار نه لرم، نه بز شناس د خپل دیار نه لرم. افسوس د قام د تحفظ د پاره، افسوس د قام د تحفظ د پاره، لکه باچا خان غمګسار نه لرم، لکه باچا خان غمګسار نه لرم، نه بز شناس د خپل دیار نه لرم. مونږ څوارلسم اګست مانځو په بیرغ، مونږ څوارلسم اګست مانځو په بیرغ، د خپل قامي بیرغ سالار نه لرم، د خپل قامي بیرغ سالار نه لرم، نه بز شناس د خپل دیار نه لرم. دریاب د دې خاورې یو داسې ګل یم، دریاب د دې خاورې یو داسې ګل یم، مالیار لرمه خو اختیار نه لرم، مالیار لرمه خو اختیار نه لرم،
نه بز شناس د خپل دیار نه لرم خاوره مې ستاره د مالیار نه لرم خاوره مې ستاره د مالیار نه لرم نه بز شناس د خپل دیار نه لرم نه بز شناس د خپل دیار نه لرم. ډېره مننه. ښاد او آباد اوسئ. د الله په امان.